السلام علیکم یو ځل بیا هر کلی مینوالو څنګه یې امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې چې څوک ناروغ ای آیته دې الله صحت ښه صحت نصیب کی مینوالو څنګه چې تاسو ټول لپاره ده چې د ودونو سیزن روان دی او په دې روان سیزن کې هر بندا مهندی خوښوي ماشومان هم مهندی خوښوي غټ هم مهندی خوښوي هغه رنگ ما تاسو لا یو د مهندی ډیزاین راوړی دی خو دا برایډل مهندی ډیزاین دی دا ډیزاین دومره سمپل نه دی اوس پورې ما سمپل ډیزاین راوړی دا لږ غوندې ډیفیکلټ دی مینوالو ډیفیکلټ ځکه دی چې دا برایډل ډیزاین دی او د برایډل هو هغه کپڑے دی هغه جیولری ده او هغه مهندی دی لږ غوندې ګران وي او لږ غوندې ډیفیکلټ وي تاسو مهندی ډیزاین وګورئ مهندی وګورئ او بیا ماته کمنټس کې ووایئ چې ستاسو خوښه شوه او که نه لایک او سبسکرایب مه هیروئ مینوالو ځکه مینوالو چې ستاسو د لایک او د سبسکرایب ډېر زیات ضرورت دی چې ستاسو مینه او ستاسو سپورټ وي نو زه به داسې ښکلي ښکلي ډیزاینز نور هم تاسو ته راوړم.